بسم الله الرحمن الرحيم. ډاکټرانو صاحبانو، مونږ د این ایم ایل ای چې کوم ستاسو اگزیکټ امتحان دی راتلونکي، د هغې پرون نه دا برنامه شروع کړې ده. او پای کې چونکې مونږ کلینیکل سبجیکټ لومړی شروع کړی دی، انټرنل میډیسن، او پای کې مونږ سی بي ایس وایو، نو ستاسو د برنامې د کورس مطابق چې نن کوم ټاپک دی په هغې کې، د هغې نوم دی ایتیروسکلیروسس. آیا ته مونږ وایو ایتیروسکلیروسس؟ تاسو ته پرون ما هیستری ټیکنګ او فیزیکل ایگزامینیشن باندې لږ غونډه ویډیو کړې وه، غوږ کې چې کوم فیزیکل ایگزامینیشن کې اسکلټیشن دی یا پلپیشن دی، اج کل مو والولر هارت ډیزیز وایو، هغه کې به ان شاء الله هغه مونږه کور کوو. صحیح ده؟ ها، تاسو ته دا وایم چې په دې برنامه کې مونږ سره پرونوم کسانو پیمنټ کړی دی، نن هم پیمنټ کړی دی، هغه ته مونږ خپل خپل یوزر نیم پاسورډ لینک ورکړی دی، هغه ته پرونی درس هم موجود دی. نن والا چې کوم درس دی دا ورته هم راځي. تاسو چې داسې کوم ملګري مونږ باندې دا دویم نمبر چې کوم درس دی د برنامې، دا به نن مونږ په یوټیوب باندې ورکو، دا به نن مونږ چې کوم دی تاسو ته په ګروپ کې شیر کوو، چې دا تاسو دوباره د یو نمونې په شکل باندې وګورئ. که داسې درسونه تاسو ته فایده کیږي، تاسو ته پته لګي چې دا درسونه مونږ ته فایده راځي، نو مونږ سره بیا پراپر اړیکه ونیسئ، ان شاء الله تاسو به ډېره فایده وکړي. نو راځو د درس باره کې خبره کوو چې ایتیروسکلیروسس څه ته وایي. لومبه خو زر اعظم تاسو ته د کوم ډیفینیشن دی دا غي باره کې خبره کو چې ایتیروسکلیروسس چې کوم دی د دې ډیفینیشن مون سره څه دی. ګوره، د دې مطلب دا رې چې دا مون سره هغه کنډیشن دی چې په دې کې مون سره آرټریز چې کوم دی هغه مون سره سختيږي. دیز از کالډ هارډنینګ اف آرټری. دې ته مون سره وایو هارډنینګ اف آرټریز. چې کوم مون سره بلډ ویسل اسپیشلی آرټریز دی چې پای کې وی نه مون سره هغه صفا وی نه والا آرټریز چې کوم دی دا غي هارډنینګ کیږي ډیو ټو بیلډ اپ کولیسټرول پلاک. په دې کې موږ سره څه کیږي چې په آرټری کې دننه موږ سره د کولیسټرول چې کم دی هغه موږ سره جمع شي، هغه دننه آرټری چې کم دی موږ سره هارت کې، دې ته موږ سره وایو ایتیروسکلیروسس. دا ایتیروسکلیروسس چې کم دی دا موږ سره خپل یو یونانی زبان ټکی دی، دا د ګریک ورډ دی، اور دې مطلب دا دی هارډنینګ اف آرټری. اوس دا هارډنینګ اف دا آرټری د سوجې نه کیږي ډیو ټو بیلډ اپ کولیسټرول. کله چې زموږ په وجود کې اسپیشلی لکه زموږ چې کوم رګونه دي په هغې کې چې کله د کولیسټرول لیول سیوا شي، نو موږ سره هغه بیا چې کله په آرټری کې جمع شي د هغې د وجې نه د بلډ ویسل هارډنینګ کیږي، هغې ته موږ وایو ایتیروسکلیروس وایو. د دې باره کې زه تاسو ته دلته یو ډایګرام چې کوم دی هغه ډرا کوم. د دې ډایګرام په شکل باندې تاسو ته به دا ډېر زیات مهم وي او ډېر زیات خوندور وي. ګوره، په دې ډایګرام کې لومړی خو تاسو دا وپېژنئ که مثال کې طور پر دا موږ سره یو آرټری ده، لکه دا موږ سره تاسو داسې مغستې شي چې دا هغه آرټری ده چې دا وینه ورکی زړه ته، دې ته موږ کورونری آرټری وایو. د دې آرټری موږ سره داسې چې کوم دی درې لیر دي، یو د دې ټولو دننه ور لیر دی، دې ته موږ وایو ټیونیکا اینټیما. بیا موږ سره یو منځنی لیر دی، هغه ته موږ وایو ټیونیکا میډیا، او د بار طرف ته لیر ته وایو ټیونیکا ایڈونټیشیا. دا تاسو زده کې دا تاسو لا اگزام کې پکار راځي. زه اوس کلیکم په دې ټایم دګي په تاسو دا سره اولی کې زه بیا وایم ټیونیکا اینټیما دا د ادننه والا دی، ټیونیکا میډیا دا منځنی دی، ټیونیکا ایڈونټیشا دا بار طرف ته. صحیح ده؟ اوس چې کله مو سره فار ایگزامپل دا ایتیروسکلیروسس کیږي، لکه نارملی اوس په دې مو سره بلډ ویسل کې دا مو سره وینه دا بلډ دی، دا خو مو سره چې کم دی دا سره روانه ده او په دې ویسل کې مخ کیږي. او چې کله مو سره یو داسې مثال کې طور په اندری آشي چې پای کې دا یو لیر چې کم دی هغه دا بلډ ویسل خراب شي، دې ته موږ وایو ټیونیکا اینټیمل انجری. دې ته موږ وایو ټیونیکا اینټیمل انجری. د دې مطلب دا رې چې موږ سره هغه کنډیشن چې پای کې د ټیونیکا اینټیما چې کم دی هغه موږ سره انجری راشي، دا موږ سره خراب شي، بیا په دې بلډ کې موږ سره فیټس هم دي، په دې کې کولیسټرول هم دي، په دې کې موږ سره ادر سیلولر پروډکټ هم دي. دغه کولیسټرول او دا فیټس چې کم دي دا چې کم دا ډیمیج اینډوتیل سیل دی یا ډیمیج ټیونیکا اینټیما ده دا الټرا شي، او الته بیا چې کم دی دا موږ سره څه شي هغه جمع کېدل شروع شي، او داسې چې کله دا جمع کیږي دې سره د آرټری چې کم دی هغه هارډ کیږي، او دننه طرف ته دغه چې کم لیومن دی د وینې د تلو لپاره هغه موږ سره هغه نیرو کیږي، هغه موږ سره تنګیږي. نو تاسو به داسې زده کړئ چې د ایتیروسکلیروسس د لپاره هغه موږ سره لومړی سټیپ چې کم په کار دی دیټ از کالډ انجری ټو ټیونیکا اینټیما. دا چې تاسو وګورئ فرسٹ ایڈ یو سیملی سټیپ وان وګورئ، تاسو خپل درسونه والا کتابونه وګوره پای کې به لیکلي چې ایتیروسکلیروسس از اونلی سٹارټ وین دیر از انجری ټو ټیونیکا اینټیما. چې ټیونیکا اینټیما ته بڑو می انجری کیږي
د هغې نه پس پای باندې به کولیسټرول چې کم دی جمع کیږي، او الټو بیا مو سره آرټري چې کم دی هارټ کیږي، او هغه بدن نه تنګیږي. دیٹ از کالډ ایتیرو سکلیروسز. اوس دا په کومو خلکو کې کیږي؟ د هغې وجوهات څه دي؟ نو دې ولیکي چې واټ از د ریسک فیکټر. نو دې چې کوم ریسک فیکټر دي، چې مطلب د څه څه وجوه نه چې کم دی د ایتیرو سکلیروسز چانسز هغه ډیریږي. لومبه بګه د تاسو ته دا وایم چې مو سره دي نان موډیفایبل، لکه داسې خبرې چې دا غینا موږ سره اتیروسکلیروسس کې دوه چانس ډیری، آ خبره کوم کوم غواړو مونږ چینج کول نه شو، هغه ته موږ وایو نان موډیفایبل ریسک فیکٹر ورته وایو. په نان موډیفایبل ریسک فیکٹر کې لکه مثال کې طور په چې کوم ناری نه دی پای کې د اتیروسکلیروسس چانسز ګریټر زیاتی بنسبت د فیمیل، دا غي وجه زتا اوس تخېما چې کوم میلی ناری نه په دې کې ټیسټوسټیرون هارمونی او چې کوم ټیسټوسټیرونی نو دا موږ سره د کولیسټرول چې کوم بیډ کولیسټرول دی ایل ڈی ایل دے داغے پا سیوا کے دو کی کار کی، پر فیمیل کے ایسٹروجینی نو دا مو سر گوڈ کولیسٹرول سیوا کی و بیڈ کولیسٹرول چکم دے اکمی. نو میل فیمیل تاسو کو جنڈر نشے چینج کوئے و بیام پا ناری نکی دا ایتیرو سکلیروسس چانسز دا ہارمونل ڈیفرنس دا وجنا ایس کمپیر تو فیمیل سی اگر ڈیری. بل رازو چکم دے ایڈوانس ایج، کلے چمو سر انسان عمر ڈیری گی لکہ دا پنزو سنا سیوا کی گی نو چې څومره عمر ډیریږي دوره د آرټري چې کوم هارډنینګ دی د هغې چانس دو ډیریږي. اډوانس ایج چې کوم دی دا موږ سره یو بل نان موډیفایبل ریسک فیکټر دی. بل دارې چې فیملی هیسټري، بعض خلک داسې هغه وي زموږ دا خاندانی مسله ده، زما پلار هم چې کوم دی هغه چربي چې کوم دی سیوا وه، کولیسټرول یې سیوا وه، د هغې د وجه نه هغه ته هارټ اٹیک شو. بیا زما ورور ته مو اوس ماتم دی چې کوم کسانو کې د مور او پلار نه جین داسې را رواني د فیملی مطابق چاغه مو سره هغه پارټیکولر ډیزیز کاس کی نوغه مونږه نو شو چینج کولې. نو فیملی هیستری آلسو پلے رول ان دی اتیروسکلیروسس بٹ آلسو وی کین ناٹ چینج اٹ. نو میل جنڈر، ایڈوانس ایج، فیملی هیستری دا مو سره هغه خبرې دي چې دا مو سره چینج کولې نو شو. اوس خبرې دا سې دي چې هغه مو سره اتیروسکلیروسس کی هغه کوم او غواړو نوغه مو سره کولې شو موډیفای کولې شو، هغه ته وی موډیفایبل ریسک فیکٹر. موډیفایبل ریسک فیکٹر کې یو چې کم دی هغه شوګر دی، ډایبټیز ملایټس. کم کسانو کې چې د شوګر لیول سی وای هغه ته مثال کې طور پر ډایبټیز دی، د زیات شوګر د وجه نه چې کم ټیونی کا انټی ماده هغه مو سره انجرډ کیږي. بل په شوګر مریض کې چې کم قوت مدافعت دی هغه ډېر زیات کمزوري، او چې کله قوت مدافعت کمزوري شي نو هغه کس کې بیا ډېر قسمه مسائل هغه پیدا کیږي. یو خو ډایبټیز دی، موږ وغواړو مریض ته وایو د بار نه خواږه مخوره، کوشش کوه روزانه ایکسرسایز کوه، ورزش کوه، او بیا موږ میډیکیشن ورکو، انسولین شو یا نور داسې اورل هایپو ګلایسیمیک ایجنټ دي چې په هغې وجه باندې موږ د مریض چې کوم شوګر دی هغه کنټرول کولی شو. دویم نمبر راځي هایپرټینشن، لکه هاي بلډ پریشر. کله چې د بلډ دا پریشر ډېر زیات سیوا شي دا بلډ په دې ویسل کې دی نو هغه ټیونی کا اینټیما انجری چانسز ډېری. نو موږ کو غواړو یو کس ته وایو ستا بی پی د مخ کې نه ډېر دی، کوشش کوه ته مالګه کمه خوره، ته سالٹ انٹیک کم کوا، ته انزائٹی سوچ ډیر م کوا، ایکسرسائز کوا، بل اینٹی ہائپرٹینسو میڈیکیشن هم ورکو. بل بکې راځي اوبیسٹی. اوبیسٹی مطلب دا دے موٹاپن دے، یا دے تمون وایو ہائپر لیپیڈیمیا. ته کم کس بی ایم آئی دا باڈی ماس انڈیکس دا 30 نه سیوای داغه مو سرا لیپیڈ لیول اگر ډیر زیاد سیوای نو هغه خلکو کې مونږ اغه ته وایو چې کوشش کوي تاسو خپل ورزش کوي، خپل ویټ لاس چې کم دی هغه کوشش کوي. او بل کرونک سموکنگ، لکه هغه خلک چې هغه د ډېر ټایم د پاره هغه موږ سره سموکنگ کی، لکه سموکنگ کی ډېر زیات ټایم د پاره هغه سموکنگ کی، د سموکنگ د وجه نه د اتیروسکلیروسس چانس د ډیریږي. نو دا ډومبه درې سلور خبرې چې دي دا نان موډیفایبل ریسک فیکټر دي، او دا لاندې چې کوم دی دا موږ سره موډیفایبل ریسک فیکټر دي. نو اوس د دې نارې سره سره راځو اوس په دا ډسکشن کو چې کله موږ سره اتیروسکلیروسس کیږي دا په کم کم ځایونو کې کیږي. اس هغه کې اوس داسې هیډنګ ورکې چې کامن آرټری انوالوډ، لکه مطلب هغه آرټری یا هغه ویسل چې پای کې د اتیروسکلیروسس چانسز ډیریږي هم سره کم کم دي، ځکه په امتحان کې ستاسو پینې ملیږي. اگزیکټ امتحان کې خدا سوال نه راځي چې لکه دا شیز کم دی ډیر دی، نو لکه کامن ویسل اوس داسې خبره کو چې مطلب هغه ویسل یا هغه رګونه وایو چې پای کې د هارډنینګ چانسز یا د اتیروسکلیروسس چانسز هم سره ډیریږي. پدې کې ډومبه ده ابډامینل ایوټا، لکه زمونږ په خېټه کې چې کوم مین ایوټا ده دیٹ از کالډ ابډامینل ایوټا. په ابډامینل ایوټا کې د اتیروسکلیروسس چانسز ډېری. پدې نه پس چې کوم دویم نمبر آرټری ده چې پای کې اتیروسکلیروسس کېږي دیٹ از کالډ
ಕೊರೋನರಿ ಆರ್ಟ್ರಿ ಆಯ್ತಮ ಸವಾಯು ಕೊರೋನರಿ ಆರ್ಟ್ರಿ ವರ್ತವಾಯು ಜದ ಕೊರೋನರಿ ಆರ್ಟ್ರಿ ನಫಸ್ ಪನ್ನೆಸ್ ಕೆ ಚೆಕಮ್ ಕೀಗಿ ಅಗೇತ ಪ್ಲೇಟಲ್ ಆರ್ಟ್ರಿ ವಾಯು ಜಂಗ್ ಚೆಕಮ್ ದ ಕುಂಡೇರಿ ನೀ ಜಾಯಿಂಟ್ ಅದೇನ ಶಾತ ಚೆಕಮ್ ದ ಏರಿಯಾದ ಅದೇತ ಪ್ಲೇಟಲ್ ಫೋಸ್ ಆವಾಯಿ ವಾಯಿಕೆ ಕೀಗಿ ಅದೇ ನಫಸ್ ಬ್ಯಾ ಕಾಮನ್ ಕ್ಯಾರೋಟೆಡ್ ಆರ್ಟ್ರಿ ಲಕ ಜಮ್ನ ದಲ್ತ ಚೆಕಮ್ ದೇ ಪದೇ ನೆಕ್ಕೆ ಪದೇ ಮರೆಗೆ ಮೇನ್ ಆರ್ಟ್ರಿ ದ ಇದಾಗಿದ್ ಬ್ರಾಂಚಿಸ್ ದಿ ಇಂಟರ್ನಲ್ ಔ ಎಕ್ಸ್ಟರ್ನಲ್ ಕ್ಯಾರೋಟೆಡ್ ಆರ್ಟ್ರಿ ನಪ ಆಗ ಆರ್ಟ್ರಿ ಕಿ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಮುಂಸರ ಕಾಮನ್ ಕ್ಯಾರೋಟೆಡ್ ಆರ್ಟ್ರಿ ದ ನಪ ಆಗ ಆರ್ಟ್ರಿ ಕಿ ಮುಂಸರ ದೋ ಎಥಿರೋಸ್ ಕ್ಲಿರೋಸಿಸ್ ಚಾನ್ಸಸ್ ಡೇರಿ ಗಿ ದದ ಸರ್ ನೋಟ್ ಕೆ ಡಾಕ್ಟರ್ ಸಾಹಿಬಾನು ದಸ್ತಾಸ ದ ಪಾರ ದ ಬದಲ್ ಟೂಲಿಕಮ್ ದಸ್ತಾಸ ದ ಪಾರ ಯು ಎಮ್ ಸಿ ಕ್ಯೂಸ್ ದೇ ದ ಎಮ್ ಸಿ ಕ್ಯೂಸ್ ಸರ್ ನೋಟ್ ಕೆ ಚಲ್ಕಮ್ ವಿಸಲ್ ಲೆ ಪಾಯಕಿ ದ ಎಥಿರೋಸ್ ಕ್ಲಿರೋಸಿಸ್ ಚಾನ್ಸಸ್ ಡೇರಿ ಗಿ ದಟ್ ಇಸ್ ಅಬ್ಡಾಮಿನಲ್ ಇಯೋಟಾ ಪಚಿ ಬಕಮ್ ಕಿ ದ ಎಥಿರೋಸ್ ಕ್ಲಿರೋಸಿಸ್ ಚಾನ್ಸಸ್ ಡೇರ್ ಕಮಿ ನಗಮ್ ಸರ ಕಾಮನ್ ಕ್ಯಾರೋಟೆಡ್ ಆರ್ಟ್ರಿ ದೇ ಉಸ್ ರಾಜು ಅದೇ ಮೆಕ್ಯಾನಿಸಮ್ ತರಾಜು ಮೆಕ್ಯಾನಿಸಮ್ ಚಿಕಮ್ ದೇ ಅದೇ ಡೇ ಜಾತ್ ಮಹಿಮ್ ದೇ ಕಿ ಎಥಿರೋಸ್ ಕ್ಲಿರೋಸಿಸ್ ಚಿಕಮ್ ದೇ ಅದೇ ಮೆಕ್ಯಾನಿಸಮ್ ಸದೇ ಮೆಕ್ಯಾನಿಸಮ್ ಕೆ ಬ ಯೋ ಸ್ವಾಲ್ ಯದ್ವ ಸ್ವಾಲ ತಾಫ್ ತರಾಜಿ ದಬ ಲಾಜಿಮ್ ರಾಜಿ ಉಸ್ತಾಸ್ ಪ ಎಕ್ಸೆಕ್ಟ್ ಇಮ್ತಿಯಾನ್ ಕೆ ಎನಿಮಿಲಿ ಇಮ್ತಿಯಾನ್ ಕೆ ಆ ತಿರ್ಶಿವಿಮ್ ಚಿಕಮ್ ಎಕ್ಸಾಮ್ ಶಿವ್ ವಾಯ್ಕಿರ ಅದೇನ ಸ್ವಾಲ್ ಲಾಗಲು ಬದಲ್ತ ಚಿಕಮ್ ದ ಮೆಕ್ಯಾನಿಸಮ್ ದತ್ತಾಸ್ ತೋಫೆಮ್ ಅದೇ ಬಾಂದೆ ಬಾ ಮಲ್ಕವೆ ದಾಡ್ ಇರ್ ಜಾತ್ ಲಾಜಿಮ್ ದೆ ನುಗುರ ಡುಂಬೆ ಹೊದಲ್ ತಲಿಕು ದಾಸಿ ಮುಂಗ್ ಯೋ ಡಯಾಗ್ರಾಮ್ ಬಡ್ರಾಕು ಅದೇ ಡಯಾಗ್ರಾಮ್ ಸರ ಸರ ಮುಂಗ್ ಬದಲ್ತ ದ ಮೆಕ್ಯಾನಿಸಮ್ ಚಿಕಮ್ ದೆ ಅವ ಮುಂಗ ಹೂವಾಯು ತೋಸ್ತಮ ವಿಲು ಉಡುಂಬೆ ಗುರ ಸ್ಟೆಪ್ ತರಾಜು ಇನಿಷಿಯಲ್ ಚಿಕಮ್ ದೆ ಲಕ ಡುಂಬೆ ಕೆ ದ ಲಾಜಿಮ್ ದೆ ಇನಿಷಿಯಲ್ ದೇರ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಟ್ಯೂನಿಕಾ ಎಂಟಿಮಾ ಇಂಜರಿ ತೋಸ್ತಪ ತರ ಚಿಕಮ್ ಮುಂಗ್ ಸರ್ ಟ್ಯೂನಿಕಾ ಎಂಟಿಮಾ ದೆ ದ ಟ್ಯೂನಿಕಾ ಎಂಟಿಮಾ ದ ಮುಂಗ್ ಸರ ಆಗ ಲೇಯರ್ ದೆ ದ ಬ್ಲಡ್ ವೆಸಲ್ ಚಗಟೂಲ್ ನ ದನ್ ನೈ ಅದೇ ದನ್ನ ಲೇಯರ್ ಬಾಂದೆ ಮುಂಗ್ ಸರ ದಾಸೆ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಕೇಸ್ ಮ ಫುಲ್ಗೀರಿ ಸೆಲ್ಲಿ ಚಾಹಿತ ಮುಂಗ್ ವಾಯು ಎಂಡೋಥೀಲಿಯಲ್ ಸೆಲ್ ನು ದ ಟ್ಯೂನಿಕಾ ಎಂಟಿಮಾ ಇಂಜರಿ ಮತ್ಲಬ್ ದಾರೆ ಚೋಡುಂಬೆ ಬಾ ಪ ಬ್ಲಡ್ ವೆಸಲ್ ಕೆ ದನ್ನ ದಸೆ ಇಂಜರಿ ಕೀಗಿ ಎಂಡೋಥೀಲಿಯಲ್ ಸೆಲ್ ಇಂಜರಿ ಬಕೀಗಿ ಯರ್ ಟ್ಯೂನಿಕಾ ಎಂಟಿಮಾ ಇಂಜರಿ ಬಕೀಗಿ ಉಸ್ ದ ಇಂಜರಿ ಇನ್ಫೆಕ್ಷನ್ ದವ ಜನಮ್ ಕೀ ದೇಶಿ ದರ ಹೈ ಬ್ಲಡ್ ಪ್ರೆಷರ್ ದವ ಜನಮ್ ಕೀ ದೇಶಿ ದ ಡಯಾಬಿಟೀಸ್ ದವ ಜನಮ್ ಕೀ ದೇಶಿ ಮದುವೆ ಮುಖ್ತಲಿಫ್ ಕಿಸ್ಮ ವಜುಹಾತಿ ಹೊಲಕ ಅಗಕ ಇಂಜರಿ ದಸವ ಜನಮ್ ಮುಶ್ವ ಮುಖ್ಯ ಟ್ಯೂನಿಕ ಎಂಟಿಮಾ ಕೆ ಮಸಲೈ ಯ ಎಂಡೋಥೀಲಿಯಲ್ ಸೆಲ್ ಕೆ ಮಸಲೈ ನಮ್ಮ ಸರ ಬದಲ್ತಾ ದ ಬ್ಲಡ್ ಚೆಕಮ್ ದ ಫ್ಲೋರಾ ದ ಬ್ಯಾಮು ಸರ ಎಬ್ನಾರ್ಮಲ್ ಶಿ ಗದ ಇಂಜುರಿ ಶ್ವ ದ ಬ್ಲಡ್ ಬಬ್ಯ ಎಬ್ನಾರ್ಮಲ್ ಫ್ಲೋ ಇಂಥ ಸೂಲಿಕೆ ಎಬ್ನಾರ್ಮಲ್ ಬ್ಲಡ್ ಫ್ಲೋ ಚಕಲ ದ ಟ್ಯೂನಿಕ ಎಂಟಿಮಾ ಮುಂಗ್ ಸರ ಇಂಜುರಿ ಶಿ ದ ಬ್ಲಡ್ ಚೆಕಮ್ ಫ್ಲೋ ದ ಅವ ಮುಂಗ್ ಸರ ಸಶಿ ಎಬ್ನಾರ್ಮಲ್ ಶಿ ಎಬ್ನಾರ್ಮಲ್ ಬ್ಲಡ್ ಫ್ಲೋ ಬಶಿ ಚಕಲ ಬ್ಲಡ್ ಫ್ಲೋ ಎಬ್ನಾರ್ಮಲ್ ಶಿ ನ ಪದೇ ವೀನಗೆ ಪ ಬ್ಲಡ್ ಕೆ ಹಮು ಸರ ಕೊಲೆಸ್ಟ್ರಾಲ್ ಅಂಶ ಅದೇ ಕೆ ಮುಂಗ್ ಸರ ಸೆಲ್ ಅಂಶ ಬದಲ್ತ ಅವ ಸರ ಕೊಲೆಸ್ಟ್ರಾಲ್ ಡಿಪ್ಯುಟೇಷನ್ ಬಶೂರು ಶಿ ಚಿಕ್ಕಮ್ ದೇಕೆ ಟ್ಯೂನಿಕಾ ಎಂಟಿಮಾ ಡ್ಯಾಮೇಜ್ ಶಿ ಅಲ್ತ ಬಮು ಸರ ಕೊಲೆಸ್ಟ್ರಾಲ್ ಸಶಿ ಅಗಬ ಡಿಪ್ಯುಟೇಷನ್ ದಾಗೆ ಶುರು ಶಿ ಅಲ್ತ ಬಮು ಸರ ಜಮ ಕೆದಲ್ ಶುರು ಶಿ ಉಚ್ಚದ ಕಲದ ಕೊಲೆಸ್ಟ್ರಾಲ್ ಲಾಶಿ ಅದಲ್ತ ಇಂಜರಿ ಉಶಿ ಅದಲ್ತ ಬಮು ಸರ ಇನ್ಫ್ಲಮೇಷನ್ ಉಶಿ ಅದಕ್ಕ ಜಮುಂಗ್ ವಜೂದ್ ವಾಡಿ ಚಿಕ್ಕಮ್ ದೇಕೆ ಇಂಜರಿ ಉಶಿ ಕಮ್ ದೇಕೆ ಡ್ಯಾಮೇಜ್ ಉಶಿ ದಾಯಿ ಖಿಲಾಫ್ ಅಗಬ್ಯ ರಿಯಾಕ್ಷನ್ ಕಿ ಅವಗಮು ಸರ ಚಿಕ್ಕಮ್ ದೇ ಇನ್ಫ್ಲಮೇಟರಿ ರೆಸ್ಪಾನ್ಸ್ ಸಿ ಆಗ ಇನ್ಫ್ಲಮೇಟರಿ ರೆಸ್ಪಾನ್ಸ್ ಕಿ ಮುಂಗ್ ಸರ ಸೂಶಿ ಇನ್ಫ್ಲಮೇಟರಿ ಮೀಡಿಯೇಟರ್ ಅದೇ ತಬೂಲಿಕೆ ರಿಲೀಸ್ ಆಫ್ ಇನ್ಫ್ಲಮೇಟರಿ ಮೀಡಿಯೇಟರ್ ಅದೇ ಮತ್ಲಬ್ ದಾರೆ ಚಿಮುಂಗ್ ಸರ ದಿಲ್ತ ಕಲೆ ಅಮುಂಗ್ ಸರ ಕೊಲೆಸ್ಟ್ರಾಲ್ ಅಗಜ ಮಗೆದಲ್ ಶುರುಶಿ ಫಾರ್ ಡ್ಯಾಮೇಜ್ ಎಂಡೋಥೀಲಿಯಲ್ ಸೆಲ್ ಕೆ ಅಲ್ ತಮು ಸರ ಸೂಶಿ ಚಿಕಮ್ ಇನ್ಫ್ಲಮೇಟರಿ ಮೀಡಿಯೇಟರ್ ದಿ ದಟ್ ವಿಲ್ ಬಿ ರಿಲೀಸಸ್ ದಟ್ ವಿಲ್ ಬಿ ರಿಲೀಸಸ್ ಸೊ ಮೋಸ್ಟ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಒನ್ ದಟ್ ವಿಲ್ ಬಿ ರಿಲೀಸ್ ಅದಾಗೆ ಚಿಕಮ್ ದೇ ಮುಂಗ್ ಸರ ಅಗ ಮೀಡಿಯೇಟರ್ ಬ ರಿಲೀಸಿ ಇನ್ಫ್ಲಮೇಟರಿ ಮೀಡಿಯೇಟರ್ ವೆನ್ ಎವರ್ ರಿಲೀಸ್ ಆ ಚಿಕನದ ಇನ್ಫ್ಲಮೇಟರಿ ಮೀಡಿಯೇಟರ್ ಮುಂಗ್ ಸರ ರಿಲೀಸಿ ನಮ್ಮ ಸರ ಬಸೂಶಿ ದ ಕೊಲೆಸ್ಟ್ರಾಲ್ ಚಿಕಮ್ ದೇ ದ ಕೊಲೆಸ್ಟ್ರಾಲ್ ದ ಲಾಜಿಮ್ ದೇ ದ ಖಬರ ದಾರ ಚಿಪದಿ ಇನ್ಫ್ಲಮೇಟರಿ ಮೀಡಿಯೇಟರ್ ಕಿ ಮೊನೋಸೈಟ್ ದಿ ಅವರ್ ಮೈಕ್ರೋಫೇಜ್ ದಿ ದ ಟೋಲ್ ಪದೇ ಕಿಂಗ್ ಸರ್ ರಾಜಿ ಉಸ್ ಪದೇ ಕೆ ದ ಟೋಲ್ ನಮ್ಮ ಮುಹಿಮ್ ಚಿಕಮ್ ದೇ ಅಮು ಸರ್ಸದೆ ಅಗ ಮೈಕ್ರೋಫೇಜ್ ದೇ ಮುದ್ದಲ್ ತೋ ಮಾ ಖಬರ ಕಡುವ ಉಂಬೆ ಗೋರ ಟಿವ್ನಿಕ ಎನ್ ಟಿಮ ದಾಗೆ ಇಂಜುರಿ ಶ್ವ ದಾಗೆ ನಫಸ್ ಚಿಕಮ್ ದ ಬ್ಲಡ್ ಅಗ ಫ್ಲೋ ದ ಅಗ ಎಬ್ನಾರ್ಮಲ್ ಶ್ವ ಬ್ಯಾದ ಎಬ್ನಾರ್ಮಲ್ ಬ್ಲಡ್ ಫ್ಲೋ ದ ವಜನ ಅಲ್ತ ಕೊಲೆಸ್ಟ್ರಾಲ್ ಡಿಪೊಸಿಷನ್ ಶೋ ದ ಕೊಲೆಸ್ಟ್ರಾಲ್ ಡಿಪೊಸಿಷನ್ ದ ವಜನ ಇನ್ಫ್ಲಮೇಟರಿ ಮೀಡಿಯೇಟರ್ ರಿಲೀಸ್ ಶೋ ಅವಾಗೆ ಕಿಯೋ ಮುಂ ಸರಸು ಅಗ ಮೈಕ್ರೋಫೇಜ್ ಉಸ್ ದ ಮೈಕ್ರೋಫೇಜ್ ಚಿಕಮ್ ದೇ ದ ಬಮು ಸರಸು ಕಿ ದ ಬದ ಕೊಲೆಸ್ಟ್ರಾಲ್ ಚಿಕಮ್ ದೇ ಅಮು ಸರಸು ಕಿ ಲಾನ್ ತರಾಕಾಗಿ ಪಚಿಕಲ ಮೈಕ್ರೋಫೇಜ್ ದ ಕೊಲೆಸ್ಟ್ರಾಲ್ ಉಪರಿ ಸೆಲೆಕ್ಟೆಡ್ ಮದೇನ ಬ ಜೂಡಿಸಿ ಯೋ ಕಿಸಮ್ ಸೆಲ್ ದಟ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಫೋಮ್ ಸೆಲ್ ಮುಂತಾಜುಕ ಎನಿಮಿಲಿ ಇಮ್ತಿಹಾನ್ ಉಗುರೆ ಮುಂತಾಜುಕಲ್ ಎಕ್ಸಾಕ್ಟ್ ಇಮ್ತಿಹಾನ್ ಕೆ ಶಾತನಿ ಸ್ವಾಲುನ ಉಗುರೆ ನುದಾಯ ಪಾಕೆ ತಪೋಸ್ ಕಡೆದೆ ಚಿಪ ಎಥಿರೋಸ್ ಕ್ಲಿರೋಸಿಸ್ ಕೆ ದ ಫೋಮ್ ಸೆಲ್ ಚಿಕಮ್ ದೇ ದ ಮು ಸರಸಿದಿ ಆಯಾ ದ ನ್ಯೂಟ್ರೋಫಿಲ್ ಲಿ ದ ಮೊನೋಸೈಟ್ ಟಿ ಕದ ಮು ಸರಸ್ಯ ಶಿರೆ ತಾಸು ವಾಯ್ ಚಿ ಫೋಮ್ ಸೆಲ್ ಆರ್ ನಥಿಂಗ್ ದೀಸ್ ಆರ್ ದಿ ಮ್ಯಾಕ್ರೋಫೇಜಸ್ ದ ಮು ಸರಸಿದಿ ದ ಮ್ಯಾಕ್ರೋಫೇಜಸ್ ದಿ
اغه ماکروفیجز چې هغه دلته موږ سره هغه څه انګل کړی دي کولیسټرول. نو اغه ماکروفیج چې هغه کولیسټرول خوړل شو کی هغه ته سوایو فوم سیل. نو څومره ماسرین چې زما دا خبر اوري دا بار بار ځان سره په ذهن کې نوٹ کې چې کوم ماکروفیجز دي دا موږ سره فوم سیل چې کوم دی دا موږ سره ماکروفیج نه جوړیږي. او چې کله دا فوم سیل جوړ شي دلته تاسو تماس ویل چې دلته موږ سره په دې وسل کې چې کوم دویم نمبر لیر دی هغه د مسل نه جوړي سموت مسل. خو دا هغې چې کوم دی اب د سموت مسل به د انجري طرف ته هغه ورآخوا شي. دې ته وي مایګریشن آف سموت مسل. چې کله سموت مسل مایګریشن وشي که نه مایګریشن آف سموت مسل دلته به کوم سره مختلف قسم شیدونه چې کوم دی هغه ریلیز کیږي لکه مطلب اپیډرمل گروت فیکټر پلیټلیټ ډیلایټ گروت فیکټر خو لازم نه دي. او دا سموت مسل اوس دا سموت مسل هم ورو غټیږي کولیسټرول هم ډیریږي ډیپوزیټ کیږي او مایکروفیج هم چې کوم دی پای باندې ډیپوزیټ کیږي. دا سیم سره یو پلاک جوړیږي او دا پلاک چې کله جوړ شي هدې د وجنه چې کوم آرټری دا هغه به تیک شي هغه به هارد شي او دغه تیک او هارډنینګ اف د آرټری ته موږ بیا څه وایو اتیرو سکلیروسس وایو. نو اتیرو سکلیروسس چې کوم میکانیزم دی هغه موږ سره دا دی. په تاسو نه په امتحان کې چې کوم تپوس کی دا هغه باره کې تاسو ته وایم چې هغه کم کم تپوسونه دي یا کم کم سیزونه لري چې هغه تاسو زده کړئ په امتحان کې تاسو په کار راشي. تاسو ته به وایي چې ویچ اف د فالوینګ layer of the blood vessel should be damaged for atherosclerosis. answer is tunica intima. بیا بس تاسو انده تپوس وکي چې هغه فوم سیل چې کوم دی په اتیروسکلیروسس دا رسنه جوړیږي دیٹ از کالڈ میکروفیج. دا رسنه جوړیږي میکروفیج نه جوړیږي. او اتیروسکلیروسس کې چې کوم موست کامن آرټری موږ سره انوالو کیږي دیٹ از کالڈ ایوټا. ایته موږ سره وایو ایوټا وایو. هو چې کله کلینیکلی مریضان نه دي د کلینیکل مطلب داره چې کوم موږ سره پریکټس کې مریضان ډېر راځي پای کې چې کله د دې هارډنینګ کیږي ایوټری هارډنینګ کیږي او دلته چې کوم دی موږ سره مطلب پیشنټ کلینیک ته راځي نو پای کې زیات تر چانس چې کوم دی هغه د کورونری آرټری. نو تاسو ته پته را اوس کچره دا پلاک جوړ شو دا کولیسټرول پلاک جوړ شو د دې اوس څه کمپلیکیشن دي اوس هیډنګ ورکې چې وټ آر دی کمپلیکیشن آف اتیروسکلیروسس. امید لرم تاسو ټاپک ډېر خوښوئ او ډېر په اسان لفظونو کې تاسو ته ډېر بهترین نالج درکوم. داسې نالج به تاسو ته بل ځای کې څوک پړاو نه کړي دا یو بهترین پلیټفارم دی د دې نه خپله فایده واخلئ او خپل سبق دې ووایئ او دې پلیټفارم نه به انشاءالله ستاسو امتحان هم پاس کیږي او بل لارې چې تاسو به په خپل دغه کې سبق کې ډېر شیونه زده کوئ تاسو به ډېره فایده هم کیږي. د دې کمپلیکیشن څه دي یو خو چې دا پلاک جوړ شي نمبر ون په دې خداره چې دا موږ سره نیروینګ آف آرٹری چې کله دا پلاک جوړ شي نو دا موږ سره آرٹری دننه طرف ته سکی هغه نیرو کی چې کله نیرو کی نو دا بلډ چې کوم مخ کې تللې امو سره کم شي نو ډیکریز بلډ سپلای تم سوایو دیٹ از کالډ اسکیمیا. ای تم سوایو اسکیمیا وایو. بیا چې کله موږ سره اسکیمیا وشي او کچر موږ سره دلته یو آرګن دی هغه تر بلډ سپلای ډیر زیات کم شو نیو ټایم بدا سره راشي چې الټا د لوکل بلډ سیل چې کوم دی هغه بلډ تر شي دیٹ از کالډ نیکروسس. نو ګوره دا خو اسان خبره ده چې تاسو ته دلته نو پته لګي چې فار ایگزامپل موږ سره کچري دیر از اني کولیسټرول پلاکس دیٹ از پرزنٹ ان سایډ دی ویسل چې په ویسل کې کولیسټرول پلاک جوړ شي نو تاسو ته دا پکار دی چې تاسو دا پته لګي چې فار ایگزامپل په اتیروسکلیروسس کې د بلډ ویسل چې کم دننه والا سایډ دی اب موږ سره څه شي اب موږ سره نیرو شي چې هغه موږ سره نیرو شي نو بیا موږ سره څه شي دیٹ ویل لیډ ټو فار ایگزامپل ډیکریز بلډ سپلای. بلډ سپلای د وجنه موږ سره بسو شي بلډ سپلای د وجنه به اسکیمیا شي لکه غزې به نیرو شي او دې اسکیمیا د وجنه لوکل سیلس کېږي ډیت کېږي. بل موږ سره دا کولیسټرول چې کله جوړ شو دي ته موږ ترومبس وایو ترومبس وایو. او بعض وخت چې کله لکوز بلډ راځي په مخ کې ځینه په بعض وخت د بلډ د پرشر دومره ډیر شي چې هغه دلته د دې ترومبس نه یو پیس ډیټیچ کی او هغه بیا په بلډ کې دي. کله چې د ترومبس نه داس یو ټوکړه ونته جدا شو یو پیس ډیټیچ شو او هغه بیا په بلډ ویسل کې ځي او نور ځایونو کې واړه واړه بلډ ویسل هغه بلاکي هغه ته موږ ایمبولس وایو. څه ته وایو ایمبولس وایو. او د ایمبولس د بلډ په دلو کې موږ دې ته څه وایو ایمبولزم وایو. بل په دې کې د ټول نغټه خبره دارا ویچ از ویری امپورټنت دا د بلډ ویسل دا موږ سره کوم دی دلتا د کیلشیم ډیپوزیشن کیږي ایته وی کیلسیفیکیشن په کوم ځای کې چې د کیلشیم ډیپوزیشن کیږي کیلسیفیکیشن دیٹ از ا نټ ګوډ ساين. دا ښه ساين نه دی ځکه کیلسیفیکیشن از ا بیډ ثینګ. بل دل تم سره سره بل کدا مو سره دل ته پرشر ډیریږي او مخ کې بلډ نه دي دا به ویسل چې کومه بار طرف ته وباسي لکه څنګه چې انسان پکړې نه پکړې اې د وباره
مونږ غړنه کې بیلون کې دا خو بیلون خو وړه غونتی دا سه پلاسو کې کشل بیلون راولې راځي او که په یو بیلون کې تا هوا واچوله هغه دومره غټه شي چې هغه ته بیا په غېږ کې وړی شي لکه دومره غټه شي ولې چې بیلون کې کله پریشر سی واشي دا هغه چې کم وال دي کم لیر دي اب بار طرف ته وځي او چې دغه شان کله د بلډ ویسل دا لیر دا وال بار طرف ته وځي دې ته مونږ انوریزم وایو څه ته وایو انوریزم او چې کله انوریزم وشي که نه انوریزم تاسو ته دا پته راه چې دا بلډ ویسل دا وال دومره نری شي چې دا اني ټایم رپچر کېدی شي او دا هلته نه بلیډنګ کېدی شي په ځکه تاسو ته اخرې کې وویل تاسو خو ډاکټر صادق سره سبق وایي د دې په وجه باندې چې مونږ ته سبق اسان شي او الله پاک مونږ پاسون کې او مونږ د ډاکټر صادق صاحب نه ډېر څه زده کړو نو تاسو ته یو اسانه طریقه ښیم چې کله هم تاسو ته اتیروسکلیروسس راشي او تاسو د اتیروسکلیروسس څه وایي کمپلیکیشنس نو پای کې به چې کم دی دوه درې شیزونه زده کوي پای کې به تاسو دا وایي چې کله مونږ سره اتیروسکلیروسس دا ټاپک راشي پر دې مونږ ته یو کس ویچار کمپلیکیشن وایي تاسو بس په اسانه باندې داس از دکې دیٹ از کالډ اکیوټ دا په پیژنې کنه اگر ډیزیز چې هغه د شارټ ټرم د پاره هغه ته اکیوټ وایي نو دا اکیوټ ولا ټکي چې کوم دی دیٹ ویل هیلپ یو ټو ریمایند د نمونیک اف اتیروسکلیروسس په دې اکیوټ کې د اے مطلب دا رې چې کله اتیروسکلیروس وشي دا غې نه د بلډ ویسل چې کوم دا وال دی هغه بار طرف ته وتی شي دیٹ انکریز د ریسک اف انوریزم اوت پاوچنګ اور اوت گروث اف د بلډ ویسل وال از کالډ انوریزم بل مو سره د سی مطلب دارې کیلسیفیکیشن چې کوم ځای کې اتیروسکلیروسس کیږي نو الته مو سره د کیلسیفیکیشن چانس نو سیوا کیږي د دې یو مطلب دارې السریشن الته مو سره جوړې دي شي السر جوړې دي شي السریشن د دې ټی مطلب دارې کلاټ ترومبس جوړې دي شي او تاسو ته خدا پته را چې کله ترومبس جوړ شو کلاټ جوړ شو بلډ سپلای مخ کې کم شو زې تنګ شو اسکیمیا او کچره هغه بلډ سپلای دومره کم شي چې هغه خوا کې کوم ارګن دی داغه غا لوکل ډیمانډ هغه نشي پورا کولې د پیشنټ ریبیلیټي ول اف واټ انسر از دټ ویل لیډ ټو نیکروسس داغه د وجه نشي کیږي نیکروسس او کجره د کلاټ نا یو ټوکړه ونت پیس ډیټیل شو دټ ویل لیډ ټو امبولیزم دا بیا سې کی امبولیزم طرف ته دی نو اکیوټ از د نمونیک هاو ټو ریممبر د کمپلیکیشن اف اتیروسکلیروسس اوس تاسو په برنامه کې چکم را روان ټاپک ته د دې نه پس هغه ورکړه دې ګوره د افغانستان چې کوم میډیکل کونسل دی هغه دا ټاپکونه ډېر په سوچ ډېر په بهترین طریقه باندې هغه پټ کړی دي اتیروسکلیروسس کې اوس مثال آرټری بند شو د آرټری دننه طرف چې کوم دی هغه نیرو شو تنګ شو بلډ سپلای کم شي اوس کچره دا اتیروسکلیروسس په کورونری آرټری کې وشو نو بلډ سپلای ټو د هارت په کم شي او هغه کنډیشن چې پای کې بلډ سپلای ټو د هارت کم شي هغه ته موږ وایو اسکیمک هارت ڈیزیز سمر آسان دے صرف طریقہ واڑی چتا اس تو پتہ ہی چار ڈاکٹر صاحب مونگ بد یو ٹاپک نہ بل ٹاپک پخپل رو باز ہو نو کچرے بلڈ سپلائی کم اشی اے تو اسکیمیا بھی کچرے اگر زلت اشی نہ تو اسکیمک ہارٹ ڈیزیز اس کا بلڈ سپلائی کم اشی زلتا وہ دمر کم انی چھ دزلو اگر سیل پہ داغے ڈے تو شی نگے تبیا وائی انجائے نا اور کچرے بلڈ سپلائی دمر کم اشی چھ الٹ پہ دا ہارٹ اگر سیل چھ کم دی داغے ڈے تو شی نگے تبیا وائیو مایوکارڈیل اسکیمیا نن دویم نمبر درس او دا ټوټل په اتیروسکلیروسس باندې او دې برنامه د دویم درس مطلب هم دارې چې دا تاسو ته دوباره په یو نمونه ملو شي تاسو پرون یو درس اسې کتل یو نن دا وګوره او کم کسان چې پیډ دي کم کسانو چې پیمنٹ کړه دې پرون پیمنٹ کړه دې چا نن کړه دې چا د سبا ویلې دي اي ته خپل لینکونه ملو شي ګری سبا نه پاس چې کم درس کیږي او بیا موږ په یوټیوب او یا داسې په عام لینک نه ورکو اوب صرف هغه کس ته دي چې کم کسانو پیمنٹ کړه دې نو دا اتیروسکلیروسس چې کوم سیکنډ لیکچر دی دا صرف ما نن په دې وجه باندې دوباره تاسو در کو چې تاسو نور مطمئن شي وګوره کم کسان چې ډیکري سل غواړي نو سره رابطه وکړي بهترین درسونه دي او ان شاء الله امتحان هم پاس کیږي. تھینک یو سو مچ. الله حافظ.